پښتون ته غوږ ونیسئ چې منظور پښتین ته غوږ ونیسئ دغه تاسو نشئ تاسو چې څه خبره وکړئ سپیکر باندې سلام کوم بیا تاسو همت سلام کوم تاسو غیرت سلام کوم دغه پښتونخوا وطن کې هر کله چې مړی پیوی خلک په خاموش پاتې پیوی د دې کې د وجه نور مړی کیږي په یو مړی باندې خاموش پاتې کېدل ګل مړی ته لارې جوړول دي په یو مړی باندې خاموش پاتې کېدل ګل پښتون وروسته کې د بلتنی لاسونه ورګي ورځي نو په خپل مړو باندې بېخي خاموش نړۍ پاتې کېدل پکا لو د پی ټی ایم د پرپا د ټول جنواري کانفرنس د دې نور څه خاموش نه ځو پر هم راځي هم کوم دا چې کوم خاندان یې دی دغه سره سفر دوا کو غوړي د صحیح تعداد قبول کو باقي د څه د انصاف لپاره او د کوم کمپاین نور کې ولې دي د دغه لپاره زه دلته ولسته د دې چې کوم نه زه ولسته دي چې تاسو کومه چې په دې نه کیږي ونه کوي موږ د سره ولاړ یو په یمن سره د دنیا په کوم کوټه انشاء الله Manzoor Pashteen Message.